هلکه زو دې ته دغه وایي کنډرات ورته وایي یو هم د پارکینګ چې کوم دی پیسې جمع کړلې د ټیکټ هم جمع کړلې غونډا ټیکس هم پکې جمع کړو د دوی دین نه لیدا طالبان چې ویني که ناسې ورته پیسې راخامه کړو ته ښکاري چې موږ ځان لې وي زه یې جي وي هېڅ خبره نه ده دا حالات دي یو ډېر زبردست ځای دی کنډتارو ته پښتو کې وایي داسې دا کنډرات وایي هغه دې خراش وکړه د بچې موږ په دای کې راځه اختر کې به نوې دا دا جلال چې کوم دی دا هغه د کباړ نه کباړ یې والې دی خلک ته دینس پلازا یا دی یې کې مې ساس کړی دا ښه غرونه دي ښه شین کې پکې شته او دا چې کوم دی دا هغه دی انجلینا جولی هم راغلې وه په هغه ورځ جلال نو خفه وه دلته مې اسکال کړی و خو دا په هغه ورځ باندې چې کوم ایله د بوش نه وزګار شوی و ډېر ستړی و بوش سره ون ټو ون ملاقات زه به داسې ځم نو ما ته انجینیران آواز کوی راته سب دې اصرار ګاډی دی ساس کو چې ته راپرېوځم بیا ویلې کوم راځه دا چې کوم تاسو لږ وروسته ځې چې راځئ په کې که نه زه په کې یم یا نه دا اوس تاسو هم ونیسئ که نه جلال ته یې ونیسه وایي نه ته ګر داسې نه دا لاسو ته بل شان دغه شه داسې ته به دغه یې دغه شه اوس په دې لاس شه دا ویډیو دا ډایرکشن داسې آسان کار نه دی اے یہ فیلہ خوازیے تو بولے دی کا ورکو چڑھئی دے داری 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 دی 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 راشا من نو خیجا ہاں وے جی جا تا تا سان راڑا ولے سی رب کیمرا والا سی زی کیمرا سی زی تا اس کو برکت نہ سو زی بس وے شیشی نہ تا راشتی بس بگی دا تاغه زیم راوال خورون لویگی دا به لږ شانې دغه کېږي شک کېږي نه ډېر پټلې کې ریلګاډي پټلې کې ریلګاډي کم دی پټلې منځورا شوې ده نور څه نشته دا به سر واښین درات انو تو ګور آتا السلام علیکم کیف حال دا دې خانو دا چې کم دی دا غاري نو تاګړه تاګړه کېږي مخکې روانه سره پټلې نه زه خو غر ختل مال ډېر مزه اږي ورنه ها ته خو غر باندې نه خېږي دا به مورچا ده ها چې دا روډ باندې څوک روان دي کنه فایرینګ کوي بلا اشتعال پارې اوس پکې دا امیر صاحب دی دا زیمه دا سایل امیر صاحب دی سړو ډېره غټه قرباني ورکړې او کس وارنینګ هم ورکړې وي بیا رانه شي چې شاید سره ګرځې دوی دې بیا هم راغې ها او راقیسې او پکې کېږي دوی ډېرو ته خوشحاله دي خبره وکم خبر نه مخکې به هغه راته غاړي وتې دا اوس پکې تصویران وباسو او دغه ته به ټیک کړو دا کامران کمال ته به ټیک کړو ستړي شو ورځ دا چې کم باچا مو کنه هم دی وخت کامران ډېر غوسه بیټ کمنټ وکړي ها تاسو پکې مړی به دا غړی دا باچا ما ته قمه ښکارا شو هغه که پزما کلا نه ځان لږه ساس کا سمېګان خو نه درخېږي بیا هم دا غنم ډېر کم اخلاق دي هغه زیته مونږ ګور چې دا سم نه قمه کوي صرف ډېر زرا غلې او جلال خو مونږه دا غړی ها مزه بس بکو
ډیر موک.